سلامونه ستړي مه شئ وخت مو په خیر درنو ملګرو دا دښت بکوا ده او نن باران پرې شوی دی او دغه یو موټر یې لاندې ګزار کړی دی دغه خور راغلی او دا وګوره په ټکر باندې موټرې اړول کېږي دې خوا خوا ته بس کار روان دی نو وګورئ ورته دومره مخلوق دلته ولاړ دی تم پاتې دی او دا د هرات او کابل عمومي لاره ده او شاوخوا تقریبا چې 2000 یا 3000 موټرې به دغلته ولاړې دلته کیمره کې نشو راغستی ډېرې لرې دي او همدارنګه هغه غاړه هم ولاړ دي بس ډرون کیمره وې سمه عکاسي مې راته کړې وې خو خیر بس په دې ګزاره وکړئ الله تعالی دې دغه بدبختۍ نه موږ نه وساتي